بچیا مور مور دا بچیا مور مور دا بچو والدین اوپی جنے بچو رشتہ داران اوپی جنے بچو مشر کشر اوپی جنے بچو رور خور تمیزو کئی بچو معاشرے غلط طرف تروان کڑی ہے بچو معاشرے مون غلط طرف تروان کڑی معاشرے غلط طرف تروان کڑی نیو خبر نن معاشرہ مون توی تربور دے ورارت توی تر نہ خبر پٹو دتا چرتا خبر ونک دا دشمن دے نن ورارت تر تو گوری ہوئی دا دشمن دے دا پلار شاخ دے ورشتے ورسرا کر صحابی راغی نبی علیہ السلام تیوی وی دا زکاة وصولی لتلی اوما عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ زکاة رانا نبی علیہ السلام ورطی بس چپ وی استاتر زکاة رانا کو وی بس غلے شنو زمہ دتر زکاة پما زبدتر زکاة در کوم خان دتر زکاة پما تا تر ندی پی جندلے تر خود اپلار شاخ تر خود اپلار مثل لے نبی علیہ السلام خبری کولے مخامخ تر رخکارا شو عباس رضی اللہ تعالی نبی علیہ السلام خبری پقلا رکھ لے اسمان جبریل امین نبی علیہ السلام نا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تپوس کی تا خبری پقلا رکھ خبری دی پقلا رکھ لے دا اولی نبی علیہ السلام ورطوئی چھ مخامخ میں تر رخکارا شو اسمان جبریل امین پیغمبر ناستے تر رخکارا شو اسمان جبریل امین راگے نبی علیہ السلام توئی دا اللہ حبیبہ خبری پقلارا کا وستا دپلار مثل را رہا دپلار مثل را رہا نن معاشرہ کے ارادت تر پیچنی نن معاشرہ کے تر پیچنی نن معاشرہ کے بچے پلار پیچنی زورتو ہم بچے پلار تسوائی وی ابو وہم دا ابو ندے دا ابو ندے دا مانس دا کچی پلار سوک دے مولی سے زخوی پیونو پی جنم چی ابو دے وامراشا چی بلنمی در تزوا وی بلنمی صدے زوام بلنم نبی علیہ السلام ویلے دے اوسط ابواب الجنہ دا ابوم دے او دا ابو دی دا جنت ینزنی دروازم دروج دا یوازی ابو ندے من بلنمی زدکا اوسط ابواب الجنہ دا دا جنت ینزنی دروازم دا ینزنی دروازر دا یوازی ابو ندے دا ابو ندے خلقو پی جنے پلارو پی جنے ترو پی جنے بچو رشتہ دارو پی جنے بچو رشتہ دارو پی جنے منکم طرف تروانی بچو رشتہ دارو پی جنے رورو پی جنے ددوارو جہانو سردار فرمائی المرء کثیر بی اخیہ المرء کثیر بی اخیہ سڑے پرور گنخکاری سڑے پرور گنخکاری رور طاقت تے امور شفقت تے چھ مور نہیں شفقت بنئی چھ رور نہیں طاقت بنئی ترور پی جنی چھ یوس تنوی یوتنا داغی دری سانگی تلیلی نستا پلار یوتنا دا یوسانگی تیو یوسانگ دی رور دے دا یوی تنی سانگی دا یوی تنی سانگی رشتہ دارو پی جنی دا رشتہ دار سر خسلک شروع کدد دوارو جہانو سردار فرمائی مشرور حق الوال دا مشرور دمر حق دے لکا سنگ چی دا پلار پا بچی حق دے دا مشرور حق دے مشرور پا منزل دا پلار تاسو خبری دو قدمون اللہ تدیر خوختی خوا پر طول دنیا کی خوا یو قدم چی سڑے دا کور فرض منزل اوچت کیو دسی کڑی او قدم اوچت کیو یزانو شو فرض منزل دا دی برابر بل قدم نشت یو قدم بل دیخا ویو رئی کم دے چی حج لزی عمری لزی علم لزی جہاد لزی نا یو بل قدم دے چی اغد دی قدم سر پا اجر کے برابر دے اغا قدم دے چی دا کور اوچت شی چی زم در رشتہ دار ملاقات اللہ اکبر تا پرز منزل قدم اوچت کو پرز منز اوکی بل قدم اوچت کا در رشتہ دار دا ملاقات تا پار زم در رشتہ دار ملاقات زم چی در رشتہ دار ملاقات کا
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو قیدیانو کی خپل خور ولیدل شیما مشروا پیدا پیغمبر زما رور دے نبی علیہ السلام ما خور خو نشته چې شیما رااله وی زما تروری زما مور تعالی پیدر کړی دی ما تقلار کړی ما بغډی بیسی سره ولې تبرا سره وی امام الانبیاء چې شیما ولیدل په چړا دومره وجړل صحابه ته وی نن ما ته بیبی حلیمه رایا نن ما ته درزاعی مور رشتہ رایا ته چې دا خور ویني تا تمړه مور نه یادی دستا مور تا ته نه یاد نبی علیہ السلام چې خور ولید وی ما ته مور رایا ما ته بیبی حلیمه رایا ما ته بیبی حلیمه رایا ما ته بیبی حلیمه رایا رشتہ دار او پیجنې د رشتہ دارانو سره رشتي برقرار وساتي رشتي برقرار رشتي مضبوطی کئی ددوارو جہانو سردار فرمائی وی قیامت پورس با الرحم معلقت بالعرش دا رشتہ داری با پا عرش پوری خطی دا با پا عرش پوری بنن خطی ماتا بکتیو رشتہ داری با پا عرش سرے تقول من وصلنی وصلہ اللہ ومن قطعنی قطعہ اللہ یو اعلان با میدان محشر کی خدایا چاچی یو زیکڑی امزان سرے یو زیکے خدایا چاچے جدا کڑیو ما اللہ ننی دزان نا جدا کی خدایا ننی لری کے نخپل رحمتنا چی چالر کڑیو ما در رشتہ دارانو خیال ساتو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ورز وکر کور غگ وش نبی علیہ السلام چی دیسی غگ وورید چی آوازی وورید نو پچڑاش بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ماتی نے تپوسو کو چی ولی جاڑی ماتے وی چی دا آواز میں وورے دو نو بالکل دا بی بی خدیجی پشانتی آواز رابانے ولگے اخو وفات تا خدا آواز دا اغی پشان ولگے دو مارلکی اسی یو دغا پیدا شو چرتا بی بی خدیجہ را کرارانا نواتلا بس پجڑا شو امام الانبیاء حسن سلوک مور سرا خور سرا ترور سرا ماما سرا دا طول رشتہ دار دی نبی علیہ السلام فرمائی چی سوگ واری چی زما دی رزق پراخ شوی او زما دی جون اگت شوی دا ارغ سڑے غواری نا چی رزق میں پراخ شوی او جون میں نو جون دا چوک دی گی نا خواہ خواہ اللہ پا کے برکت رکھتی خواہ نو چی رزق میں پراخ شوی من احب ایبسط لہو فی رزقی وینسع لہو فی اثری فلیسل رحمہو نبی علیہ السلام فرمائی چی سو کوئی چی زما دی رزق پراخ شوی او زما دی جون اگت شوی نو دے دی دی رشتہ دار سر رشتہ پیوس کی دے دی رشتہ وطڑی اورانی رشتی ورولو رشتہ دیر خوک سیز دے رب العالمین دی دا ادارہ قبول کی دا تاسو تا یو دا غنیمت مقدہ